غریبانو خلکو ښار کې د زمونږ غریبانو خلکو ښار کې هره ورځ کېږي چاودنه چېرته ځم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو او لیدونکو، زه عربستان مومند د کیمرامین اسدالله هجران سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. د پروګرام نوم دی بله ډیوه. نن موږ سره یو میلمه دی، په بنیادي طور د افغانستان دی، خو دلته موږ سره اوسیږي او تګ راتګ کوي افغانستان ته، ښکلې شاعري کوي. موږ ورله دعوت ورکړو، دوی بېګا را رسېدلي دي، خو موږ ورله دعوت ورکړو، دوی ډېر په مینه قبول کړو او زموږ ډېر حمایت کوي. په وجه دا ده چې زه د پښتو ژبې یو خدمت دی دا، نو زه دوی نه یو تپوس نیم کوم او بیا به انشاءالله العزیز ستاسو لپاره کلامونه اورو. نو خان افغان صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو ته هم نیکې هیلې پیرزونې. زه خان افغان، لکه څنګه چې تاسو ویل، زه د ننګرهار ولایت اوسیدونکی یم. دلته په مومندو ګنداو کې ژوند کوم. خو دا چې زه اکثر په ننګرهار کې پاتې کېږم، کاروبار او تجارتي چارې هلته کوم. تاسو لکه دلته اوسېږئ او بیا کاروبار دپاره افغانستان ته ځئ راځئ؟ بله، هو. دلته مو کوم مجلس سره تعلق شته دی د شاعرانو، چې کوم مجلس کېږي، مرکې چې ورته وایي، مشاعرې چې ورته وایي؟ بلکل، دلته د مومند ادبي ټولنې سره زه رابطه کې یم، فعال غړی یم، د هغوی اجلاسونو له ورځم او هلته په ننګرهار کې هم د قامي ادبي بهیر فعال غړی یم او د ننګرهار په ختیځ ادبي بهیر کې هم شرکتونه کوم. ډېر ښه، بهترین. اوس هم زموږ د پروګرام لپاره څه راوړي؟ موږ ته به څه اورئ د خیره څه؟ غزلې دغه خو ډېر دي، خو تر ټولو مخکې به یو 3 بیته زه ووایم چې که بوډا دی او که ځوان ډېر محترم دی. که بوډا دی او که ځوان ډېر محترم دی، په دې ځمکه هر انسان ډېر محترم دی. جنا صاحب او ګاندي جي منمه وي به، جنا صاحب او ګاندي جي منمه وي به، خو بس ما ته باچا خان ډېر محترم دی. او د هر چا سره په کار د وشي مینه، د هر چا سره په کار د وشي مینه، که بوډا دی او که ځوان ډېر محترم دی. د هر چا سره په کار د وشي مینه، که هوښیار دی که نادان ډېر محترم دی. او په ژړا ژړا افغان رقیب ته وویل، په ژړا ژړا افغان رقیب ته وویل، رانه مش کوه ګریوان ډېر محترم دی. نور به راته څه اورئ د خیره څه؟ یو غزل دی، البته نوی لیکلی دی، که ستاسو اجازه یې وایي: رانه مه کوه پوښتنه چېرته ځم، رانه مه کوه پوښتنه چېرته ځم، د دې کلي سر له ننه چېرته ځم. او نور د ځمکې په سر دومره یم تنګ شوی، نور د ځمکې په سر دومره یم تنګ شوی، نور په ځمکه کې دننه چېرته ځم. او دې زمونږ غریبانو خلکو ښار کې، دې زمونږ غریبانو خلکو ښار کې هره ورځ کېږي چاودنه چېرته ځم. او ستا په واګو د ناکسو خلکو واک دی، ستا په واګو د ناکسو خلکو واک دی، درنه ښه لرې وطنه چېرته ځم. او ښکلیه نن یوه پسته غاړه خو راکړه، ښکلیه نن یوه پسته غاړه خو راکړه، سوال ته کوم نیسم دې زنه چېرته ځم. او د یو چا د زړه دپاره خان افغانه، د یو چا د زړه دپاره خان افغانه، زه کوم د سر ساتنه چېرته ځم. ډېر انتخاب تاسو وکړئ. زه ته یو خپل یو 2-3 شعر وایم ناظرین. وایي: عشقه ستا درانه غمونه، عشقه ستا درانه غمونه، راته سپک ښکاري دا غرونه، عشقه څومره لوغړنې، عشقه څومره لوغړنې، غورځوي د خلکو زړونه، صرف ستا په نامه لیک دي، صرف ستا په نامه لیک دي، د سرو شونډو شربتونه، که مومند عربستان یې، که مومند عربستان یې، کړم به دې چې بالښتونه. نو نور څه؟ بس مننه چې ما ته دومره، ما غریب ته دومره دعوت راکړه، ستاسو ډېره مننه. او په آخره کې یو خبره کوم چې زه
ستاسو چې کومې هلې ځلې چالو کړي د بلې ډیوې په نوم باندې چې ستاسو کم مهم چالو کړی کم کار چې کوئ واقعا ډېر د ستاینې دی زه ستاسو پوره هڅه زه تاسو پوره تشویق کوم ستاسو هڅې واقعا د قدر وړ دي او زه تاسو پوره اپریشیټ کوم او ستاسو بله ډیوه دې همیشه بله وي شکر دی الحمدلله ستاسو په شان ملګري را سره دي دوی به راسره منډه تړله هم وخي موږ به هم همت کوو دوی به حوصله راکوي نو په دغه سلسله کې که بل کلام انشاءالله ولې نو بالکل موږ به درسره بیا هم ناستې کوو بیا به هم درله راځو بیا به هم درله راځو او په راتلونکي کې هم زموږ د وس او د موږ د ملګرو نه خاص کر دا خیال کوو چې ستاسو هغوی پوره ملاتړ واوسي ستاسو چې کوم پیج دی ستاسو چې کوم د یوټیوب چینل دی چې هغه سبسکرایب کړي او هغو تاسو سره پوره همکاري وکړي اوس کلام راته ووایه نو یو کلام بل دی چې وایي په خپل مقام لکه د غار ولاړ یم په خپل مقام لکه د غار ولاړ یم زه لا په تمه د دلبر ولاړ یم او دې ته کمال که لیونتوب به وایي دې ته کمال که لیونتوب به وایي خلک په خپو او زه په سر ولاړ یم او میده باران دی او سړه هوا ده میده باران دی او سړه هوا ده هغه د ننه زه بهر ولاړ یم او افغان ځان باندې مې رحم نشي افغان ځان باندې مې رحم نشي لږې هوا د ډسمبر ولاړ یم ډېر اعلی ډېر اعلی بل بل کلام هم غواړي بل هم غواړو او که نه دومره سړی ځان هم تکلیف کړي مدر جان هم راشي مننه کلامونه خو تاسو ته مې وویل چې ډېر دي او چې ستاسو وخت هم ډېر ضایع نه کړم وخت نه ضایع کېږي یو کلام دی چې وایي دا عادت د لیوني کوم ملګرو دا عادت د لیوني کوم ملګرو هر ځای خوښه د زړګي کوم ملګرو او د غربت او لنیستۍ هم کوم کرکه د غربت او لنیستۍ هم کوم کرکه خو له جنګه یې بیخي کوم ملګرو او د غربت او لنیستۍ هم کوم کرکه خو له جنګه یې بیخي کوم ملګرو او خان افغان ته خو بې حده په دې ګران یم چې خویونه افغاني کوم ملګرو ډېر یو ځل بیا ووایه خان افغان ته خو بې حده په دې ګران یم چې خویونه افغاني کوم ملګرو بل شته نو مونږ خو ځان څه لیکلي لري وړي که بل وایي بل به راته وکړو ووایه که نه انشاءالله په راتلونکي خپرونو کې به هم تاسو سره موږ اوسو او نورې غزلې به درته هم راوړو نور ملګري به هم انشاءالله تاسو ته دغه وکړي او په راتلونکي کې به هم انشاءالله تاسو موږ پروګرام ولرو اوس تیار نشته نو اوس خو موږ په لیکنې بڼه ځان سره نه دي وړي ښه ګرانو کتونکو دا و خان افغان صاحب د ننګرهار ولایت اوسېدونکی دی دلته موږ سره اوسېږي خو هلته ځي راځي او بس خپل کاروبار سلسله کې هلته هم د مشاعرو کې ساخت دي او دلته هم عموما د ادبي ټولنه کې د دوی پوره برخه ده زما هماغه یوه خبره ده چې انصاف ستاسو لاس کې دی تاسو څومره زموږ پروګرامونه خوښوئ موږ له څومره داد راکولی شئ موږ څومره اپریشیټ کولی شئ موږ دغه کوشش دی دغه کوشش به موږ انشاءالله العزیز څو پورې موږ دمې موږ به جاري ساتو څو پورې موږ سره اجران صاحب راسئ اسدالله اجران صاحب دوی فارغه یې د خیر رسانو موږ به همدغسې دا پروګرامونه جاري ساتو خو موږ به زموږ سترګې د یوسف جان ویل چې سترګې د چا ته دي هغه وویل چې کیمرې ته دي که نه زه وایم چې زموږ سترګې تاسو ته دي چې تاسو دا پروګرامونه څومره خوښوئ څومره اپریشیټ کوئ مخکې شیر کوئ لایک کوئ او دا چینل د سره زموږ د بله ډیوه پروګرام دا سبسکرایب کوئ او دا پیج د سره لایک او ملګرو ته یې پاس کوئ نو زه عربستان مومن د کیمرامین اسدالله هجران سره له تاسو نه اجازت غواړم ضلع مومن تحصیل یریمزی میا منډی کنداو د الله په امان